ها په دې ویډیو کې موږ تاسو ډیر مهمه کارونه کوو. مهمه کارونه څه دي؟ مهمه کارونه دا دي موږ تاسو به کلیکشن جوړو. کلیکشن جوړول ډیر مهمه ده. د ټولو نه مهمه کار کلیکشن دی. که تاسو د غټو ویب سایټونو ته لاړ شئ لکه امازون، شین، د نور ته لاړ شئ، هغې کې کلیکشن جوړ دي. هر یو پروډکټ خپل په ځای کې ایښی دی. کلیکشن نه مطلب څه دی؟ کلیکشن نه مطلب دا دی چې که څوک راشي وومن لکه د ښځو اجناس یې پکاري، لباس یې پکاري، آرایش سامان یې پکاري، نو هغې باندې کلیک کې ټول لیست د ښځو د اجناسو راولېږي. که د سړو اجناس یې پکاري، د سړو هغې باندې کلیک کې مکمل د سړو اجناس ورته راولېږي. که د ماشومانو یې پکاري، په ماشومانو کلیک کې ټول ماشومانو اجناس ورته خلاصېږي. سیم دې کې هم همداسې دی. دې کې به موږ تاسو کلیکشن جوړو. کلیکشن تر څنګ موږ تاسو به کانټیکټ اس پیج به جوړو خپل، ولې چې یو پروډکټ به ته څوک ریټرن کوي یا کوم مشکل یا هره خبره چې موږ تاسو سره تماس وشي. دا ډیر مهمه کارونه دي. دا به موږ تاسو جوړو. ای آی باندې به بعضې فنکشنالټي کارو، بعضې شیونه به په ای آی هم ورکې جوړو. دا به تاسو نن ګورئ چې څنګه یې موږ تاسو جوړو او څنګه موږ تاسو ورکې دا کارونه اضافه کولی شو. دا سهولت راوستل دي. په ویب سایټ کې چې څومره آنلاین سټور کې چې څومره سهولتونه راځي، هماغومره خلک راځي ستاسو سټور ته، هماغومره ستاسو سټور نه زیات خلک خریداري کوي. که سهولتونه پکې کم وي، مشکلات پکې زیات وي، خلک هیڅ وخت نه راځي. چیک آؤٹ بٹن به هم کار کوي. هر څه به موږ تاسو ګورو نن. نو راځئ موږ تاسو سکرین ته ځو. په سکرین کې دغه ټول کارونه یو دانه زه تاسو ته درښیم او تاسو ورباندې په دقیق ډول باندې پوه کوو. نو راځئ موږ تاسو سکرین ته به لاړ شو او سکرین کې به دا ټول کارونه وکړو. نو اوس موږ تاسو راغلو خپل سکرین ته. دا زموږ ستاسو سکرین ده، صحیح ده؟ دې نه موږ تاسو سیکشن اډ کولی شو. دلته چې کله تاسو راوړئ دا دې باندې دا بلو هغه بار چې ښکاره شو، دې نه تاسو خپل ځان د خاطره کلیکشن اډ کولی شئ. اډ سیکشن کولی شئ. په همدې چې کلیک کوئ دلته تاسو سره نور برخې خلاصېږي، سیکشنز خلاصېږي. تاسو که غواړئ هیرو اضافه کوئ، بټن اضافه کوئ، که غواړئ لی آوټس اضافه کوئ، لیئرز اضافه کوئ، چې څه غواړئ هغه ټول د همدغې ځای نه موږ تاسو کولی شو چې اضافه یې کړو. خو هر څه چې موږ کوو هغه زه تاسو ته درښیم. دلته موږ تاسو شاپ، دا شاپ آل لیکلی، دا کولی شئ چې بای ناو یې کوئ، شاپ ناو یې کوئ، چې څه تاسو غواړئ لیکئ هماغه تاسو لیکلی شئ. که تاسو غواړئ چې د دې عکس بدل کړئ، بدلولی شئ. نو موږ تاسو څه سیکشن اډ کوو. سیکشن باندې به راشو، دې باندې کلیک وکړم او دې نه به ځان د خاطره سیکشن اډ کړم. دلته به هیرو باندې به کلیک کړم چې هماغه غټ عکس راشي. صحیح دی؟ دا ما راوستو. دا زه لرې کوم. زه تاسو ته اګزامپل په ډول باندې کاروم چې کومه سي تاسو راوستلی شئ، نیو ارایول هر څه چې غواړئ کومه سي راوستلی شئ او کومه سي لرې کولی شئ. که تاسو یې راولئ بیا لرې کولو باندې نه پوهېږئ، دا یو مشکل دی تاسو ته. تاسو نه خوښېږي او تاسو یې لرې کوئ. دې نه به راشئ ریموو به ووایئ، کلیک ریموو. نو دغې ځای نه به تاسو وګورئ چې ستاسو د خوښې په مطابق ستاسو غواړئ کوم څه خپل سټور کې راوړئ، هغه به دې نه وګورئ او خوښ به یې کړئ او خپل سټور کې به اضافه کړئ. صحیح ده؟ دې نه هر یو فنکشنالټي تاسو اضافه کولی شئ، راوستلی شئ. زه کلیکشن لیست اضافه کوم. ما تاسو ویل که نه کلیکشن لیست موږ تاسو اضافه کوو. نو دلته به موږ تاسو کلیکشن لیست باندې کلیک کوو. دا وګورئ کلیکشن لیست کې څومره ښه موږ ته یعنې بېلابېل هر څه پراته دي. دې ته به موږ ټایټل یې بېله جدا کوو به. دا دې ځای کې چې کلیک کړئ هر یو کې خپل خپل اضافه کړئ. دلته کلیکشن سلیکټ کا، هر یو چې سلیکټ کړئ یو به سلیکټ کړئ او دې ته به نوم ورکړئ او هغه به ټول ورکړي اضافه کړئ. دا خو ما د ډاګ د خاطره جوړ کړی، نو دا به موږ تاسو پکې اضافه کوو یو دانه. دلته به کلیک کړئ، دا به ټول 3 دانې اضافه شه. زه به ورکې 3 اضافه کړم، 4 به نه کوم، 3 به وکړو. که به 3 دانې وکړو بیا به دې کې مختلفه نور اضافه کړو. صحیح ده؟ دلته وګورئ شاپ بای کلیکشن، یعنې په دې کې هر یو کې بېلابېل پروډکټس به ټول لیست موجود وي. صحیح ده؟ نو دې ځای نه موږ تاسو دا وشو، دا کلیکشن جوړ شو، شاپ بای کلیکشن. دا دې ویې ګورئ خپله تاسو لیدلی شئ. نو دې نه بعد موږ تاسو پروډکټس، کم پروډکټس چې دي هغه په دې کلیکشن کې باید اډ شي. د هغې مربوط ما چې څنګه تاسو ویل مېرمنو د مېرمنې کلیکشن کې، د ماشومانو ماشومانو، د سړو سړو، د هلکانو هلکانو کې، د جنکیانو بس داسې به کلیکشن ورته جوړوئ. صحیح ده؟ کلیکشن ډیر مهمه ده. دا ډیر مهمه کار دی. کله چې مې کلیک کوو ګورئ ماته یې راکوو مکمل یوه مینیو. دې کې موږ تاسو کولی شو چې بارډرز ته سټایل ورکړو، پیډینګ ورکولی شو، ټایپوګرافي ورکولی شو، د ټیکسټ ته ډیزاین ورکولی شو. که غواړو څه وکړو دلته میډیا ورته اضافه کولی شو. میډیا نه مطلب ویډیو، ویډیو او پکچرز. اډیو څوک نه اضافه کوي خو خیر بیا هم. نو دلته موږ تاسو هر یو باندې کلیک کوو وګورئ مکمل پروډکټس
هر څه موجود دي خو دا بیک اند ده دا فرنٹ اند نه ده دا اوس چې تاسو یې نه دا د بیک اند ده دا مخ نه ده مخ هم زه تاسو ته به ښکاره کوم چې هغې وخت کې به دغه غاړې ته چې کوم فنکشنالټي دي دا به نه ښکاري دې ځای نه به موږ تاسو اګزټ کولی شو او سټې کولی شو پاتې کېدلی شو همدې ځای کې نو دلته موږ تاسو دا ټول هر یو وګورئ څونه یونیک ها دلته دي 3 پروډکټ دي پورټیبل دي او ټراولر دلته ټول باقی مانده نور پروډکټس موجود دي د لیست کې همداسې په هغې باندې کتلی شئ دې نه موږ تاسو بیک کولی شو او سیټینګ ته به ته موږ خپل راتلی شو صحیح ده دې ځای نه موږ تاسو خپل دا دا ډېر مهمه ده دا ویلکم دی کله چې سټور ته اول څوک راشي دا چې ویني دا خوندوري دا ډېر افیکټ اچوي دې باندې چې کلیک کوئ دې کولی شئ چې رنګ ټیکس هر څه بدل کړئ بدلولی شئ دې ځای نه که غواړئ دا الریډي ما تاسو ته په تېرې ویډیو کې درښودلی هم دی کولی شئ چې دلته راشئ سیټینګ باندې کلیک کړئ سیټینګ کې ډېر مهمه فنکشنالټیز دي څه دې کې تاسو کولی شئ چې خپل د تیم سیټینګ وکړئ لوګو وکړئ کلر پیلټ وکړئ ټاپوګرافي وکړئ پیجز وکړئ انیمیشن ورکې جوړ کړئ بیجز جوړ کړئ بټنز جوړ کړئ کارت جوړ کړئ څه چې غواړئ تاسو همدې ځای نه جوړولی شئ دې باندې زه تاسو ته کلیک کوم ستاسو برانډ چې کوم یو وي د هغې په مطابق باندې رنګ د دې ځای نه اخیستلی شئ او رنګ انتخابولی شئ د دې ځای نه کوم رنګ چې ستاسو د برانډ مطابق وي همغه رنګ به د دې ځای نه انتخاب کړئ او ورسره لګوئ دلته موږ تاسو سره ټیکس ورته ټیکس ډیزاین بدلی ټیکس رنګ بدلی مهمه دوه رنګه انتخابول دي خپل په برانډ کې او هغه ډېر یونیک اوسي او ظریفه اوسي چې هغې باندې ټول ویب سایټ ستاسو ښه ښکاري نو دلته موږ تاسو هر یو څه بېلابېل کتلی شئ باډي څنګه اوسي د فاونټ د هغې سب هیډینګ څنګه اوسي هیډینګ څنګه اوسي اسنټ څنګه اوسي ټیکس څنګه اوسي دا ټول یو یو دلته نه کولی شئ چې جوړ کړئ هر څه دلته موجود دي دا په سیټینګ کې دي ټول دا په سیټینګ کې تاسو پیدا کولی شئ صحیح ده نو اوس موږ تاسو وشو دا شاپ لیکل شوي شاپ آل دا کولی شي شاپ ناو بای ناو دا د امازون ګوره غټ ترینه ټیکنیک ده بای ناو چې کلیک کې بای ناو باندې چې کلیک کې دفتن پروډکټ اخیستل کوي دا د هغې یو غټ ټیکنیک ده دا ډېر مهمه ده دې ته به داسې ساده نه ګورئ دا ډېره ښه مهمه هغه ده دا به زه تاسو ته ډیټیل کې نور وختونو کې تشریح کوم اوس یې ګورو موبایل کې آیا دا موبایل فنکشنیبل ده ولې نن سبا ټول خلک موبایل کې څه ګوري ویب سایټس اپ ټول په ویب سایټ کې په موبایل کې کتل کېږي نو وګورئ په موبایل کې هم صحیح ښکاري ټول داسې نه ده چې فاونټ یو خواته رواني عکس بل خواته رواني نه ټول یو ځای کې دي او صحیح ښکاري دا موږ تاسو موبایل شو ډیسکټاپ ویو ډیسکټاپ ویو هم کولی شو دا وګورئ ډیسکټاپ ویو دلته ډیسکټاپ ویو وشو او دا د فون ویو ده صحیح ده دواړه ټولو باندې کولی شئ چې یو ځلې خپله امتحان کې ویې ګورئ او ځان ورباندې پوه کړئ دا موږ تاسو سره هیرو سیکشن دی دا وګورئ تاسو کولی شئ دا بیک اند دی دا تاسو ته فقط ښکاري که موبایل سایز کې هر څه چې کوي دا فرنٹ اند نه دی دا بیک اند دی صحیح ده دا بیک سایډ دی دا صرف هغې چاته ښکاري څوک چې اډمین څوک چې د دې مسؤل هغې ته ښکاري نور هیڅ چاته نه ښکاري دا به صرف تاسو ته ښکاري او بس خلاص او دې کې تاسو یعنې مکمل سیټینګ کولی شئ دې ځای نه موږ تاسو سیف کوو کله چې سیف کو خلاص کوم تغییرات چې راوړئ هغه سیف کوئ او سیف کول یې مهمه دي نو اوس موږ تاسو راووتلو اوس به د فرنټ یو کړو کوم چې زموږ ستاسو مشتریانو ته ښکاري کسټمرز ته ښکاري دا وګورئ زموږ کسټمر ته به زموږ ستاسو د سټور فرنټ دغسې ښکاري دا زموږ ستاسو د سټور فرنټ دی او داسې به ښکاري دا ما تاسو سره جوړ کړی تاسو کولی شئ چې خپل ځان ته داسې جوړ کړئ د دې نه نور هم بهتره جوړ کړئ اعلیتره جوړ کړئ که غواړئ چې نور هم د دې فنکشنالټیانو باندې پوه شئ زه تاسو ته هر وخت کې راوړم تاسو زما په ویډیو باندې په هر چینل نه چې ګورئ یوټیوب نه ګورئ فیسبوک نه ګورئ چې د هر چینل نه ګورئ هلته خپل مکمل نظریات ما سره شریکوئ وایي چې د څه په باره کې نور تاسو غواړئ معلومات حاصل کړئ څنګه غواړئ چې خپل بزنس ته رشد ورکړئ ګورئ دا ډېر یو غټ بزنس دی دې کې تاسو کولی شئ چې ښه پیسې وګټئ یعنې واقعیت باندې دې کې دومره پیسې دي حد نه زیاتې که څوک صحیح درسته طریقې باندې کار وکړي او دا د صفر نه سړی شروع کولی شي که څوک واقعیت باندې خپل د ژوند بدلولو په فکر کې دا د هغې خلکو د خطر دی دلته موږ تاسو سره هوم دی کیټلاګ دی او کانټیکټ اس دی اوس به موږ تاسو کانټیکټ اس باندې هم کار کوو دا تاسو ویلې ویلکم دی او دا سرچ دی کوم یو پروډکټ چې خلک ورکې سرچ کوي دې نه سرچ کولی شي دا هم کار کوي دې نه دا وګورئ کله چې څوک راشي تاسو ویب سایټ کې ساين ان کوي ساين اپ کوي دې نه کولی شي یا آرډر کوي دې نه آرډر کولی شي پروفایل خپل جوړولی شي دې نه بعد دا وګورئ کارت کې کوم یو پروډکټ اډ کړئ
your cart is empty فلحال هیڅ پروډکټ پکې نشته موجود نه دی موږ اضافه کړی نه دی او خریداري کړی نه دی دا چې کله کسٹمر خریداري کوي هلته پروډکټس ورته ښایي هغې دی چې خریداري کړی صحیح ده دلته هوم ما تاسو ویلې هوم باندې کلیک کوئ کټلاګ باندې کلیک کوئ کټلاګ پروډکټس ښایي او هوم کې هوم او هر یو فنکشن کار کوي داسې نه دی چې کار نه کوي دلته موږ تاسو کانټیکټ اس کې اوس خوندور نه دی یو ساده کانټیکټ پیج دی دا به مونږه ښه ښکلی جوړو او ښه ډیزاین کوو اوس زه به تاسو سره ډیزاین کوم اډ باندې به کلیک کوم اډیټ باندې مې چې کلیک کو دلته نه به کانټیکټ باندې کلیک کو کانټیکټس باندې مې چې کلیک کو دلته موږ تاسو سره پورا کانټیکټ خلاص شو دا اوس وګورئ دې ځای نه به زه اوس د هغې څه وکړم ایډیټینګ شروع کړم دا به مکمل ستاسو په مخ کې اوس ایډیټ کو څنګه به جوړو څنګه به نه جوړیږي دا به اوس تاسو خپله وینئ دلته به لږه ای آی هم استفاده کوم چې هغې باندې ستاسو وخت هم ضایع نشي او ښه څه درته ولیکي دلته به زه یو دانه اضافه کړمه او بیا به ډیلیټ هم کړم چې ضرورت کوو پرېږدم که نه دلته بیا تاسو ته مکمله یوه مینیو خلاص شوله یو بار خلاص شو تاسو کولی شئ چې هر څه انتخابولی شئ دلته هم زه به یو دانه هیرو هغه انتخابوم دغسې ښکاري دغه به زه انتخاب کړم دلته موږ تاسو سره ښکاري دا وګورئ هر یو باندې چې وړئ ویې ګورئ یو ځل کوم یو چې تاسو ته خوند درکړو هماغه تاسو انتخابولی شئ خو زه دغه هیرو انتخابوم هیرو عکس غټ دی بینر دی دې د خاطره نو موږ تاسو راځو دې ځای باندې کلیک کوو او دلته به ولیکم کانټیکټ اس صحیح دی دغه کانټیکټ اس شو او د دې دا موږ تاسو بولډ کو ایټالیک هم کو او دا بولډ ایټالیک کوئ که نه کوئ هغه ستاسو طبیعت دی دا به زه لرې کړم دلته به بل یو څه به لیکو صحیح دی دا مې لرې کو شاپ ناو دې به ځای لیکئ کال ناو هر څه چې لیکئ دلته به راشئ ولیکئ کال ناو صحیح ده دا ما ولیکو یعنی تاسو شاپ ناو پرېږدئ کال ناو پرېږدئ خو دا اصلي کانټیکټ ځای دی تاسو کولی شئ کال ناو پرېږدئ او دا به زه ډیلیټ هم کوم ډیلیټولی هم شئ ډیلیټ نو کال ناو کې به خپل نمبر کېدی چې کله کلیک کړي او هغه به تاسو ته مستقیما د هغې زنګ راځي دلته به موږ تاسو څه وکړو دې ځای کې به موږ تاسو باقي فیټینګ دې ځای نه کوو ها دا ټیکس زموږ په کار دی پورته ته به وایي چې دا څنګه موږ موو کوو دې باندې پوهېدل خو مهمه دی دا موږ تاسو کومسې موو کوو دلته به راشو پورته به لاړ شي دا ټیکس لاندې راغی البته دا ټاپ نه لاندې خواته راځي دا به اوس پورته لاړ شي صحیح دی دا باټم پورته خواته لاړو او د سرچپه دی لږ شانتې خیر نو سلیکټ څه به وکړو یو عکس به راوړو زه به خپل لاړ شمه دا الریډي ما اپلوډ کړي د دې په څه کې دي په بیک اینډ کې پراته دي خو زه دې نه هېڅ عکس نه دی پکار زه خپل د کمپیوټر لوکل ډرایو نه یو عکس راوړم دلته نه به زه کلیک کوم دلته به موږ یو عکس ایښی دی دې ځای کې به کلیک کوم او دلته نه به دا عکس خلاص کوم دغه یو عکس موږ سره راغی او دې نه بعد راځم ډن باندې کلیک کوم دلته به دغه عکس اضافه شي داسې عکسونه به تاسو سره باید ستاسو کمپیوټر کې مخکې د مخکې نه ذخیره کړي دا کوچنی کوئ غټوئ هر څه چې کوئ ټیکس هغه ټول کارونه دې نه کولی شئ لیفټ رایټ هر څه چې کوئ هماغه کارونه تاسو دې سره کولی شئ نو دلته نه به دا موږ تاسو ریموو کولی شئ دلته یې پرېښودلی شئ هر څه چې کوئ دلته به ډوپلیکیټ وکړم ډوپلیکیټ کې به یو لرې کړم یو به پرېږدم او یو کې به ولیکم څه یو کې به ولیکمه دلته به اضافه کړمه څنګه دلته اضافه مې چې کو دلته به راشو که ایمیج ورکوو پیج ورکوو ټیکس ورکوو هر څه چې ورکوو اضافه کولی شو دلته به زه اوس ټیکس ورکوم دلته به یو څه اضافه معلومات خپل د بزنس په باره کې ورکړم دا به څنګه سلیکټ شو او کار یې ونه کو البته ما ریموو نه کو ریموو کول دې په کار که نه دې نه به اوس دغه خپله داخل د شاپیفای ای آی ده دا به موږ تاسو استفاده کوو دې کې به زه ولیکمه څه جنریټ ټیکس فور کانټیکټ اس دومره به ولیکمه موږ تاسو ته به جنریټ کول شروع کړي ما ډېر غټ ونیلو تاسو لیکلی شئ زیات معلومات خپل د بزنس په باره کې هماغسې ټیکس به تاسو ته درکړي we would love to hear from you whether you have a question about product need assistance with any order or just want to say hello reach out anytime our team is here to help you and we'll get back to you as soon as possible څومره ښه لیکلی دا به موږ تاسو چې لیکو فکر او سوچ به هم زیات کوو د دې د خاطره لنډې لارې بهترې دي دلته نه موږ تاسو راځو که دا ټیکس ته هم ډیزاین ورکولی شو اپیرنس یې بهتر کولی شو سنټر فل هر څه چې کوئ تاسو د دې ځای نه برابرولی شئ دا تاسو هر یو د دې ټول کارونه د دې نه دلته نورمال نیرو هر یو چې اخلئ دا ستاسو پورې مربوط کیږي نیرو یې اخلئ
نن اخلئ نن کولی شئ هغه دی نن شو. سنټر کې کوئ سنټر کې کولی شئ. سنټر ښه ښکاري سنټر به پرېږدو. دلته نور هم ډېر فنکشنالټیز دي. دغه یو فنکشن اخلئ او ورکې اضافه کوئ. ګورئ ډیوایډر څه کوي ډیوایډ کوي یا په برخو باندې ډیوایډر اخیستلی شي. دلته ګورئ ډیوایډر مې واخیستو یو نری لاین راځي. دلته موږ تاسو سیف کو او زو موږ تاسو خپل پیج کې ګورو. صحیح ده کانټیکټ باندې کلیک کو او دا ګورئ دلته ډیوایډر راغی. دلته به فرش کو. دلته ګورئ دغه یو ډیوایډر ورکې راغی. صحیح ده دا ډیوایډر کار دی. نو دا ټول کارونه موږ تاسو ته وکړل. دلته ګورئ سبمیټ هغې دې که ټلیفون نمبر خپل ولیکي یو کومنټس تاسو ته ولیکي او تاسو سبمیټ کلیک کړي دا به ستاسو ایمیل ته مستقیما کوم ایمیل سره چې ساین اپ کړی دی هماغې ایمیل ته به ستاسو څه راشي دغه معلومات ټول راشي. نو دغه ټول سیکشن یې موږ تاسو اضافه کړل. نو موږ تاسو ټولې سیکشن یې لګولې او برابر یې کړلې. نو تاسو ولیدو سټور ستاسو په مخ کې او مکمل شو سټور. صحیح ده. نو که غواړئ چې داسې نور معلومات هم در سره اوسي او غواړئ چې بهترینه طریقې سره یې زده کړئ نو ورور هم په خدمت کې دی کولی شئ چې مانه ګټه پورته